ژوند او زده کړه. په خاورو کې زر خپرونې درنو اوریدونکو سلامونه او یو سلام هم کمپیوټر ته. زما سلامونه هم ومنه. علیکم السلام کمپیوټر، په پیل کې په دغه موضوع باندې خبرې کوو. په دې کې موږ مختلف ډول د اچار او ترشی باب تولید اول په څنګ کې لبنیات او د کچالو برګر او چپس برګر او فلافل برګر هم درلودل چې هغه هم په کراچۍ کې د ښار په مختلفو نقطو کې خرڅلاو ته رسول. دغه چا خبرې وې چې ترشی جوړوي او خرڅوي او تر څنګ یې چپس او برګر هم جوړول او نور ورته خرڅول، خو په خپل کار کې تاوان وکړ. دا چې ولې وروسته یې اورو. لرغونپوهانو داسې الوګان یا کچالو موندلي چې تقریبا 1500 کاله مخکې له میلاد نه پخوانی دي. هوی څنګه چې تر اوسه سلامت پاتې دي؟ کمپیوټر، دا چې د کچالو په کوم ځای کې پیدا شوي وروسته راته ووایه. ورپسې د داسې چا خبرې لرو چې توانېدلی په خپل کار کې د تاوان مخه ونیسي. ټولو هغه کارکوونکو ته مو دستور ورکوي چې تاسې ګیلاسونه هم یو څه کوچني کوي او جواري هم په یو لږ اندازه یې کم کوي چې په لس افغانۍ یې خرڅ کړي. په دې اړه به هم معلومات ولټوم چې کوم هېواد تر ټولو ډېر جوار کري. ښه خبره ده کمپیوټره. ورپسې د یو ځوان کیسه لرو چې په یو ولایت کې موټر اخلي او په بل کې خرڅوي. هغه کسبګران چې په دې هڅه او فکر کې دي چې څنګه خپل کار ته پراختیا ورکړي او ګټه وکړي، کېدای شي چې د حل یوه لاره ورته پیدا کړي، ځکه کارونه تل په یو حالت کې نه وي او کله ناکله غیر عادي حالت ته اوړي. دوی خپل کارونه په سم او پخوانی ډول نشي ترسره کولای، له همدې سببه له ګڼو ستونزو سره مخ کېدای شي. په دې اړه زموږ همکار حسام الدین همدرد یو مرکه راوړي، په ګډه به ورته غوږ شو. قدرمن اوریدونکو، زه په کابل ښار کې یو تولیدي کارخانه ته راغلی یم چې اوس غیر فعاله ده. د دې تولیدي کارخانه مالک محمد اقبال استنگزی نومیږي. نو په سر کې د دې نه غواړم چې د خپل فعالیتونو په اړه مونږ یو تاسو ته معلومات راکړي. تاسو ته ډیر ښه راغلاست. زموږ شرکت ته دا شرکت د خوراکي توکو تولیدي شرکت دی. په دې کې موږ مختلف ډول اچار او ترشی باب تولید اول په څنګ کې لبنیات او د کچالو برګر او چپس برګر او فلافل برګر هم درلودل چې هغه هم په کراچۍ کې د ښار په مختلفو نقطو کې خرڅلاو ته رسول. او حدودا 60 نفره کارمندان له موږ سره کار کوي چې اوس بدبختانه ټول بیکاره او موږ هم غیر فعال. تاسو ویل چې اوس موږ وزګار یو. ولې وزګار یاست؟ یا خو د اخیری تحولات په وطن کې منځ ته راغلل. دوهم دا چې د نامعلومه شرایط چې اوس موږ سره مخ کې کزینه کارکوونکي وي چې هغه اوس نشي کوی کار ته راشي تر څو پورې دغه شرایط ورته واضح شي. درېیم د خلکو د اقتصاد خرابوالی دی چې اقتصاد ډېر ټیټ شو. موږ خپل محصولات هغه ځای کې په خرڅلاو رسول چې هغه پوهنتونونو او مکتبونو او هغه ځوانانو ځایونو چې هلته ټولنې وي هغه ټول رسخت دي. نو موږ محصولات چې بازار ته عرضه کوو په خرڅلاو نه رسیږي. موږ خود سره مخامخ شو. علت یې څه وو چې د تاسو تولیدي کارخانه غیر فعاله شوه؟ دوه عمده علتونه لري. داسې د موږ فابریکه سقوط سره مخ شوه. یو خو دا وه چې موږ سره خارجي موسسې چې په دې بخش کې کار کوو وعدې کړې وې چې 50% تاسو خپل ځان آماده کوي، 50% نور موږ تاسو ته ګرانډونه درکوو. دا معنا چې تاسو د تعمیر او هغه وسایل چې ابتدایي ضرورت دی هغه معیاري جوړ کړئ، نور موږ تاسو سره همکاري کوو. دا یو علت چې هغه سقوط سره مخ شوی، هغه وعدې چې موږ سره کړې وې هغه سرته نه رسېدلې. دوهم دا دی چې عمومي بازار کې چرخش زنجیر ولاړ دی، خرید فروش راکړه ورکړه نشته، د خلکو اقتصاد ټیټ دی. نو دا دوه عمده علتونه دي چې موږ شکست سره مخامخ یو. تاسو مخکې وویل چې زموږ کارګران د پوهنتونونو مخې ته ځي هلته خرڅوي یا د مکتبونو مخې ته ځي هلته خرڅوي، یعنی دا چې یو بیروبار ځای ته ځي. نو اوس هم په کابل کې ځینې ځایونه بیروبار دي. تاسو نشو کولی چې خپل تولید هلته خرڅ کړي؟ ستاسو خبره ډېر په ځای ده. ولې بدبختانه نظر په شرایطو چې منځ ته راغلي دي، زموږ ډېری خلک اوس وزګار دي. هغه کارګمندان چې په موسسو په دولت کې کار کوو اکثره خپل وظیفې له لاسه ورکړي، هغوی ټول اوس مجبوره دي د یو مړې ډوډۍ دپاره بازار ته راوځي او یوه کراچۍ جوړه کړي او فروشاتو کې. نو هغوی کله فروشات ته راوځي هغو ته مشتري نشته، خریدار نشته. موږ چې وروځو نو خو هغه هم سقوط او موږ هم سقوط. یعنی دا معنی چې خلک وزګار دي او زنجیر ولاړ دی او اقتصادي حالات ډېر خراب دی. نو که موږ لاړ شو موږ هم سقوط سره مخ یو. تاسو مخکې وویل چې موږ څلوېښت کراچیان درلودل، نو اوس چې ګورم دا ډېر کم دي. دلته نورې چیرته دي؟ ډېری کراچۍ موږ خرڅ کړې، ځکه موږ هم د مصرف د فارز پیسو ته ضرورت لرو. نورې لارې نشته، ټول پیسې هم همدا په وسایلو باندې دي او اکثر هم په خرڅلاو ته ورسولې. او ډېرې نورې په کرا دي چې بعضو خلکو به ولیدي او هلته بازار کاروبار پکې. په څومره خرڅ کړل؟ د هرې کراچۍ موږ ته په 1500 افغانۍ تمام شوه. دوی ولې بدبختانه نظر په مشکلاتو هر یو هم په 10000 خرڅ کړه. په هرې کراچۍ کې 10000 تاوان.
دا چې کاروبار توقف ده کارخانه اوس په صد څومره تاسو توان وکړ؟ شروع نه تر اوسه پورې $100,000 نه زیات سرمایه ګذاري کړې ده، ولی اوس که زه بیرته هر څه ټول بیرته په خرڅلو ورسوم په اوس بازار کې نو 5000 هم چې لاسته راسي خوشبختي به زما وي. تاسو څه پلان لري په راتلونکي کې چې خپل کاروبار پیل وکړي او څه وکړي؟ موږ خو په شروع کې ډېر ښه پلان نه درلودل او اوس هم امیدوار یو چې خدای دې وکړي چې دا نوی دولت د زمینه برابر کړي چې هغه بهرني کومکونه او د بانکي سیستمونه بیرته فعال شي، د کارمندانو زمینه برابر شي، د موږ خپلو خلکو ته او موږ په ښه کیفیت بیا تولید وکړو بازار کې، چې هن خلکو ته د کار زمینه برابر وکړو، هن په مارکیټ کې ښه تولید ولرو. ډیره مننه، سلامت اوسئ. تاسو نه هم ډیره مننه. کمپیوټر تا ویل چې لرغونپوهانو دا سیلوګان موندلی چې له میلاد نه تقریبا 1500 کاله پخوانی دي. هو، 1500 کاله مخکې له میلاد نه. اوه، یعنی 2560 کاله مخکې. خدا دې ونه ویل چې چیرې پیدا شوی؟ په پیرو هیواد کې. کمپیوټر اوس هم د افغانستان په اړه زه درته څه وایم. انګلیسانو د امیر دوست محمد خان په دوره کې د پټاټو یا کچالو تخم افغانستان ته راوړ، خو نه پوهیږم چې د افغانستان په کوم ولایت کې ډیر کچالو کرل کیږي. کمپیوټره 50% د بامیانو اوسیدونکي بزګران دي او 50% کې د کچالو له حاصلاتو او عایداتو خپل ژوند پر مخ وړي. مننه کمپیوټره. دوستانو، تاسې په خاورو کې زر خپرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. د محمد اقبال سانکزی خبرې مو واورېدې چې په خپل کار کې تاوان کړی و، ان تر دې چې د کار ځینې وسایل هم خرڅ کړی و، خو ټولو کاروباري کسانو په خپل کار کې تاوان نه دی کړی. دوی داسې ټکي په پام کې نیولې چې له تاوان نه یې مخنیوی وکړي. بیا هم زموږ همکار په دې اړه یوه مرکه راوړئ، په ګډه به ورته غوږ شو. خاوره کې زر خبرونه اوریدونکو، زه په کابل ښار کې داسې یو دفتر ته راغلی یم چې په دې وروستیو کې دا کس په دې توانېدلی دی چې خپل کاروبار له زیان یا ورشکست نه وژغوري. نو په سر کې له دې نه غواړم چې خپل ځان را وپیژني. علي احمد یم، د کندهار ولایت په کابل کې ژوند کوم. زموږ فعالیتونه دا دي چې جواري تهیه کوو، نو خپل کارګر لرو په ښار کې توزیع یا په فروش رسي. دوستانو، دا باید یاد کوم چې کله چې زه دلته راغلم ومې لیدل چې یو کس جوار جوش کول. د دې یو بل ملګری دا جوش شوي جوار نورو هغه کسان ته یې ورسوي چې دوی یې په کراچیو کې خرڅوي. څومره وخت کېږي چې تاسو دا کار کوئ؟ موږ تقریبا 12 کاله کېږي چې د تجارت په بخش کې کار کوو، او یو نیم کال کېږي چې د جواري په بخش کې مو کار کوو. تاسو کله چې خپل کاروبار پایل وکړ په سر کې کومه ستونزه سره مخامخ شوئ که څنګه؟ موږ مشکلات درلودل. موږ مشکلات دغه و چې په اول سر کې د جی پی ایس مشکل و، جی پی ایسونه چې مرته بندول، او دغه د کراچی د ډیزاین په باره کې موږ مشکلات درلودل. مثلا دا باید څنګه ډیزاین سي او دا څنګه بازار ته عرضه سي. نو بیا موږ د خپلو دوستانو سره، ډیزاینرانو سره دا مشکل مال کوي، او موږ دغه کراچی چې موږ کله جوړ کړې اول واری موږ دوه کراچی بازار ته عرضه کړې، د 230 ولې 315 دا سه زر په یو نیم کال کې موږ کراچی شلو دانو ته ورسېدل. زموږ دغه کښنی مشکل مو فروشات او په خاچ بو تقریبا 3 میاشتې درمخه زموږ فروشات ډیر شو. فروشات مو مثلا موږ جواري ډیر خرڅوله، وست دغه 3 میاشتې کې چې دا تاولات راغلي دي زموږ یو فروشات یو څه کم سوي دي. نو تاسو څه وکړل چې د تاسو مشکلات ډیر نسی؟ هغه یو نیم کال درمخه چې موږ فروشات کوله، هر ګلاس موږ په 40 افغانۍ خرڅوي، د خلکو اقتصاد شو او راکله خلکو رانیوله. نو چیرې په دغه 3 میاشتې کې چې د خلکو اقتصاد یو څه ضعیف وسو، نیه سوای کولای چې په 40 افغانۍ یو ګیلاس جواري واخې. نو موږ ته معلومه سوله چې زموږ فروشات یو څه لږ سوي دي. نو موږ راولار سلو ټولو کارکوونکو ته مو دستور ورکړي چې تاسې ګیلاسونه هم یو څه کښنی کوي او جواري هم په یو لږ اندازه یې کم کوي چې په 10 افغانۍ خرڅ کړي. نو اوس فعلا موږ په 10 افغانۍ یو ګیلاس جواري ورکوو، چې هغه وکولای سوای چې زموږ دغه کار داسې په جریان کې واچي او بیخي ونه دري. د تاسو فروشات مخکې له 3 میاشتې څنګه وو او اوس څنګه ده؟ مخکې د جتاولات زموږ فروشات شو تقریبا په ورځ کې هر کراچی
یو سلو شل گلاس خرڅوله مګم وس فروشات مکم سیوی دی تقریبا نار کراچی وس شپته اویا گلاس فروشات لري موږ د خپل کاروبار سره خوشاله یو په جې کې چې موږ شیروینه د غټه پاپریکی جی هغه د ریډ او وینو چې دکانداران جو تجاران جو اتا د لاس کراچی جی خلک لري دغه لا بیکاره سیوی جی کاروبار د سپټه په ولار دی موږ زمره هغه چې هغه په خوا یو سلو شل گلاس خرڅې د لوس شپېته گلاس خرڅې جی په دې هم خوشاله یو د دې خاطر چې د تاسو کاروبار ورشکست نسی نو تاسو څه برنامه لري کنه موږ نه غواړو چې په هغه کم یو نیم کال کې چې موږ خپل مشتریان لاس ته راوړي چې هغه د لاسه ورکړو او هغه کاریګر چې زموږ سره کار کوي د جې ظرفیت لري چې مثلا دا کم جواري جی دا خرڅ کې نو نه غواړو کنځوانان چې زموږ سره کار کوي هغه بیکاره پاتې شي او بل نه غواړم چې هغه کمی کراچی چې موږ بازار ته ارزه کړی جی اگر اس دلیز مرسر ودریږي چې دا دلی ولاړی دراغه زده بهتره بنم چې په بازار کې فعالیت وکړي په خو هم مشته شاید دراغه اوس باید کم یو خو لږاید مو قبول دي دراغه چې بخیرته ولاړی کراچی کمپیوټر دا غیواد پاره د معلومات تکمیل شول چې تر ټولو ډیر جواري کړي کل داسې شوی چې ماته د کار سپارلای وی او ما تر سره کړای نه وی نه هیڅ کله نه ځکه خو وایم چې کمپیوټر یې کمپیوټر خان ورته وای چې هغه کوم هیواد دی امریکا هر کال څومره تولیدات لري له 340 میلیون ټانو نه زیات د جوارو تولیدات لري دا خو په ریښتیا چې ډیر جوار دی اوس هم د دې ځوان کیسه په ګډه اورو زنه کې بلاده کندهار ولایت اوسیدونکی مچرانو کاروبار ته شایم دغه جدید موږ مثلا په هلمند کې مرانی سو په کندهار کې مرانی سو زموږ خرید پروش په هر ځای کې ستا هم په هر ځای کې خرڅو موږ ته هلمند او کندهار او مزار او دا موږ ته فرق نه لري دا هر ځای خپل موزینه لري کندهار جلا موزینه لري مثلا مزار جلا موزینه لري کابل او ایرات جلا موزینه لري دا هر ځای خپل شی مثلا خرڅیر په هر ځای کې خپل موټر خرڅیر هله موږ شیل د مچرانو ولو بس مفادمه ته کوي شکر دی خپل نصیب مون رسیږي اگر بیر ته کوي دا مرشان چې موږ دا غږی سره ولو مثلا یو مټر دی په یوه نیم لک روپیه موږ راینې سونه لازر روپیه الله ته بخرڅ کو لازر روپیه په لاري باندې سي دا بیا یو لک او بیا زره یو لازر 15000 افغانۍ د لیم مشت غریبي وکي خپل نصیب بس خدای راته ورسي دا بس په دا خاطر موږ تر ازو د خوې په میاش کې یو پیر راسي دوی پیر راسي لاس بخر راسي درې پیر او کو درې زل راسي ولرسو مزدار کم د خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې زموږ همکار حسام الدین همدر جوړه کړې و چې مقصد صدیقی درته وړاندې کړه که انټرنیټ لري نو په tajallar.af انټرنیټ پانه کې زموږ ټولې خوانیزې خبرونې لوستلی او اوریدلی شئ که تاسو په کاروبار کې داسې سنجشونه کړي وي چې کاروبار مو پرمختګ ورسره کړی وي او که غواړئ چې خپلې تجربې له نورو سره شریکې کړئ په دې شمېره موږ ته زنګ ووهئ 0 شل 240 1501